یو ځل جلسه جوړه ده او شاهي دربار کې به دا جلسه وه، ډوډۍ به هم بادشاه ورکول، هغه زمانه کې چې کوم مشروبات شربت وربت وې دا به هم بادشاه ورکول. لوی جلسه ده، د دنیا خلق راغونډ شوی دی، تقریرونه کېږي او شعر و شاعري کېږي. مامون الرشید بادشاه هم ناست دی په تخت باندې، او وزیران او قاضیان او د بادشاه خلق هم ورسره ناست دی. دې کې یو میلمه راغی، میلمه خط راولېږه مامون الرشید ته، ویې یو تقریر کول غواړم ماله مقرره کړي. مامون الرشید راوغوښته، میلمه د کوم ځای؟ وی صاحب زه خو مسافر په دې لاره تېرېدمه، زړه کې مې دا راغله چې یو مزیدار مجلس دی او راشي یو څو خبرې دې زده دي دا دې خلکو ته ووایه. وی ته به څه وی؟ وی زه د قرآن شریف د علمونو متعلق تقریر کوم. لکه دا خو میلمم دی، د دې خپلو مولیانو تقریرونه خو مونږ ډېر واورېده، او د قرآن شریف د علمونو متعلق تقریر کوي، دله موقع ورکول پکار دی. وی ښه ملا صاحب وایه. دې تقریر ته ودرېد، تقریر یې شروع کړ او داسې د علم نه ډک تقریر یې وکړ چې په هغه مجلس کې چې کوم لوی لوی علما او مجتهدینو، امام محمد غوندې خلک او د امام ابو یوسف غوندې خلک مجتهدین د زمانې، هغوی ورته دا ګوته په خوله کې ونیوله چې خدایه دا ملا ده کومې راغلی، څوک یې پېژنیم نه او ناشنا د علم دریاب دی. دا علم د قرآن شریف د دې آیت نه راوتی دی، د دې علم د هغه آیت سره تعلق دی، دا علم د هغه آیت نه راوتی دی. لګیا دی چې څومره علمونه په هغه زمانه کې ټول د قرآن نه وباسي. مامون الرشید هم ورته حیران دی، یو بل نه تپوس کړي دا پېژنئ نه صاحب؟ موږ نه پېژنو، دا د ګوټ نه پټ ملا د کمې راغی، دا خدای د خوښې شی درکوي او د خدای بنده انکار کوي چې ډېر یې تنګ کوي صاحب زما ستاسو نه کېږي. ولې ملا صاحب څه چل دی؟ وی تاسو مسلمانان یې، ستا قاضیان مسلمانان دي، ستا وزیران مسلمانان دي او زه خو مسلمان نه یم. وی دا دومره خشته ښکلې د علم ډک تقریر چې دی وکړ، زما دا مولیان درته حیران دي. وی دا یو حقیقت مه وی، د قرآن یو حقیقت راته معلوم و هغه مې وی، او زه یهودیم، زه مسلمان نه. خدای بنده مسلمان شه که تا ته چې دومره د قرآن شریف حقیقت معلوم دی، مسلمانېږي ولې نه؟ وی زما لکه یو شک دی، یو سودا ده، او هغه شک او سودا کو وته مسلمان بشم او کو نه وته نه مسلمانېږم. وی مونږ ته ووایه هغه شکه. وی نه د هغې تا سره تعلق نشته، هغه زما د زړه سره د هغې تعلق دی، خو چې کله زما هغه سودا ووته مسلمان بشم، او که هغه نه وته نو بس دغه یهودي ښیم. نو مجلس نه لاړ، چې لاړ 3-4 کاله پس صاحبه بیا راغی او بیا دقسې مجلس دی او په زرګونو خلک ناست دی او مولیان تقریرونه کوي او څوک شعرونه او نعتونه وایي او بادشاه سره د وزیرانو ناست دی. دی بیا راغی وی صاحب زه یو څو خبرې کول غواړم. وی ډېره ښه ده وایه، په څه به تقریر کوې؟ خو دوی نه پېژن ځکه وخت پکې تېر و. یاره وی په دې آیت تقریر کوم چې انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، چې الله وی قرآن ما نازل کړی دی، حفاظت به زه کوم. ډېره ښه ده چې تقریر یې شروع کړه. دا مونږ چې کومه خطبه وایو که نه دی ووی دیکې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، د ایمان شهادت دی پکې، دا خطبه وی او بیا ناشنا تقریر وکړه. نو مامون الرشید د دې تقریر په منځ کې دا وزیر نه تپوس وکړه، هلکه دا هغه مخکنی سړی نه دی چې هغه څو کاله مخکې دلته تقریر کړی وي جي همغه معلومېږي. وی دې ظالم خو چې زه یهودي یم او ده خو اوس کلمې شهادت ووی د تقریر نه مخکې. چې تقریر نه فارغ شو بیا مامون الرشید ورپاسېد، ځان ته یې را ترغاړه باس او خوا کې یې کېنو. هلکه یو تپوس ته نه کو تاسو موده مخکې 100 کاله مخکې دلته خو تقریر نه و کړی؟ وی جي کړی مې و، همغه سړی همغه یم. نو تا خو وی چې زه یهودي یم او اوس خو کلمې شهادت ویې تقریر نه مخکې؟ وی صاحب هغه وخت یهودي یم او ستا د تلو نه پس ما ته الله ایمان را نصیب کړی دی، مسلمان شوی. وی ښه نو چې تا ته مونږ منت کو او تا له مونږ وزارت درکو او د قاضیانو مشرم جوړولې او بنګلم در کوله، نو نیکبخت هغه وخت ایمان نه راوړه او چې د مونږ نه لاړې مسلمان شوې. وی صاحب تاسو ته به یاد یو ټکې مې درته ویلی و چې زما په زړه کې یو سودا د شک مې دی، که هغه شک مې ووت مسلمان بشم او که هغه شک مې ونه وت نه مسلمانېږم. شک مې ووت مسلمان شم. وی هغه څه شک و؟ وی چې دا نن مې کوم تقریر وکړه په دې مې شک و،
چې الله وی قرآن شریف حفاظت ما په خپل ذمه غشتل او دا محفوظ دی او نور کتابونه محفوظ نه دي، نو دا ماړه کې دا شک و چې ټول د الله کتابونه دي، نو چې قرآن محفوظ دی دا نور ولی غیر محفوظ دی؟ دا قرآن الله حفاظت کړی دی، نو داسې خو نه ده چې قرآن شریف په الماری کې بند او جلنده پروت دی، څوک ګوتې نوړي چې څوک یې ګډ وډ نه کړي. داسې هم نه ده چې د شپې الله اسمان ته خیجوي او سارې نازلې چې څوک پکې ګوتې ونه وایي. څنګه چې نور کتابونه په کاغذ لیکلي دا هم په کاغذ لیکل، څوک چې نور کتابونه خلق لولي دا هم خلق لولي، څوک چې نور کتابونه خلق په کورونو کې ساتي او په کاغذ په لاسونو لیکي دا رنګه قرآن شریف نو دا محفوظ دی وغه نه لیکي، دا څنګه چل دی؟ وی دا مې لکه سودا وه، وی دا سودا دی په څو وته؟ وی صاحب د خوشنوي سیم ښکلی خط مې زده دی، زما په شان خشته خط د بل چا نشته. وی ده چې ستا د مجلس نه غزل لاړم نو ما خپل کتاب تورات ولیکه، ډېر خشته مزېدار مې ولیکه او په دې غاړو مې د سرو زرو په اوبو ګلونه ولا وکړل او یو آیات د تورات خو مې پکې اپریشن وکړ، ګډ وډ مې کړ، بعضې مې مخکې کړل بعضې مې وروستو کړل او څه مې ترې لرې کړل د ځانه مې پکې لیکل وکړل. وی هغه تورات مې یوړه هغه تورات مې یوړه او د یهودیانو عبادت خانې له لاړم او مې چې دا خرڅومه. وی هغې ښه وکته یو طرف او بل طرف او چې څومره په ډېر قیمت ما خرڅو نو خرڅ مې کړ الحمدلله. وی هغې غلطو باندې هغې پې نه شو. وی ما دې غله کې سوچ کو چې دا تورات خو ما پوره ګډوډ کړی دی، مخکې وروستو د ځانه مې پکې خبرې لیکلې دي او دا یهودیان پې پې نه شو. معلومیږي دا چې دوی سره اصلي تورات نشته، یعنی اصل تورات چې چا سره یې که نه او نقل دی ولا یوړه نو چې اصل یې نو د نقل پته ورسره لګي که نه لګي، چې اصل نی نو په نقل څوک نه پوهېږي. یاره یو پاکستانی قوم به نه یاده، بس پاکستانی قوم چې اصل ورسره ویم نو داسې نقل جوړ کړي چې اړو څوک پې پوهېږي نه، توبه وباسه. چې ته په جاپان کې به شي نه جوړ شوی خو جدي ورته وګوره نقل ډېر زیات ماهران دي، د هغې پلار به یې جوړ کړي. اوس چې چین پې اوس وراړولې ده خیر دی تاسو نه زیات دی. بهر کې خبره مې دې پورې کوله چې اصل سره نقل کې دې پته لګي. وایي ما چې زمونږ د یهودیانو سره اصل تورات نشته، یعنې که اصل تورات ورسره وي زما را دې نقل پته به ورته لګېدلی. وی بیا لاړم انجیل مې ولیکه، هم یم ډېر خشته مزېدار ولیکه، هم یم ګډ وډ که څه ایتونه مې مخکې کړل، څه مې وروستو کړل او څه مې ترې وویستل د ځانه مې پکې لیکل وکړل. وی د عیسایانو عبادت خانې ته مې یوړه مدرسې ته چې دا خرڅوم، وی چې څه قیمت مې یاده و د هغې نه په ګران خرڅ شو. وی ښې وکت خو په غلطو پې نه شو. وی ما وی چې دې سپیرو سره خپل اصلي کتاب نشته، که اصلي کتاب ورسره وی نو زما دا دویم نمبر به ورسره اوس معلوم شوی وی. وی بیا مې ستاسو قرآن شریف را واغېسته، وی هغه مې ولیکه مزېدار او عیسی ایتونه مې مخکې کړل څه مې وروستو کړل، یو صورت مخکې بل وروستو او دې کې مې بعد ایتونه وویستل د ځانه مې پکې لیکل وکړل. وی چې د مسلمانانو مدرسې ته مې یوړو چې دا قرآن شریف خرڅوم. وی مولا صاحب روچت کہا قاری صاحب هلکه ډېر خشته دي لیکلی دی په څو خرڅی په دومره پیسو. ودرېږه لږ وګورو چې څنګه یې واړو هلکه دا خو پکې تا نه غلطي شوې ده، دا صورت دوحا خو د 13مې سپارې صورت دی، ظالمه دا خو د په اول کې لیکلی دی. چې بل دی واړو هلکه صورت یاسین خو د ظالمه په 3مه سپاره کې لیکلی دی. چې بل دی را واړو اختا خدای تباه کا، دا آیت کرسی خو دا صورت بقرې سره تعلق لري، ظالمه دا خو د 25مه سپاره کې لیکلی ده. چې بل دی را واړو خو هرشي دا خو د پکې سزا نه څه ټکي لیکلی دي. او زمونږ دا حافظان پې پېږي او که نه پېږي وایه، او دا عالمان پې پېږي او که نه پېږي. ولې پې پېږي؟ ځکه اصل مونږ سره شته. که مونږ سره اصل قرآن نه وی نو بیا به مونږ په 2 نمبر او په نقل نه پوهېدو. وی ما وی چې اوهو مسلمانانو قرآن شریف اصل ورسره شته. که اصل ورسره نه وی لکه د عیسی علیه السلام او د موسی علیه السلام د قوم نو دی به په دې نقل نو پې شوی. اصل قرآن ډېرو خلکو ته ماشومانو ته یاد، جینکو ته یاد، په کورونو کې مونږ سره پروت، په جوماتونو کې مونږ سره پروت. اصل شته نو که څوک پکې اخوا دې خوا تحریف وکړي او ګډوډي کې فوراً په اخباراتو کې راغلي چې پلان کې کارخانې نه چې کوم قرآن شریف پوتی دی هغې کې دا غلطي راګورې دا څوک وانلی داسې ده که نه؟ اصل موجود دی. او الله رښتیا وایي چې انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، چې قرآن ما نازل کړی دې حفاظت زما ذمه داري.